السلام علیکم دوستانو شیر الله ابسترگا پسترگارالو تاریخی کم در تایس او آر 2022 هوده تیم که پیتا و جومت کی و داده وی من همه پا نامه مانه کویه و شدا کم در اغز کویه در اینه دام جوری یا لده آو باقی اختر در اگه من فیرات ہوگی دوسته که به تو سدا و تا بیلی اوچه تیمه دارتی حال تا نیمر کی واغره سیسوس کوئی نده لگا ولی کمپرسر کوئی نده لگا بطا اوالو که مشین سے چلو کو کم جائے کے پر سری خانے کے پر سری خانے کے پر سری الله دې ټولو ته خیر وکړي مجھا ملونه صحیح نه دي مجھا ملونه دې خدای صحیح کړي بیا دې الله هر چا ته بي توپي ګوره هر څه چې کوې د تلاوت نه مخکې هغه شروع کړه اول په غار دي خو دوستانو دعا هېوا د الله رضا ده الله دې موږ ته توپیک راکړي چې موږ ده سینچه ده ها فرما شروع که بیه بس خیر سر خالی شد پور و دیو پور و سرش شد ویل چو خوشتا کنه لانده دو چه کم ده ماشین ده دو را واسطه نه در گام کار بی خاله گیه چه کنه دو بس آسان ده راوی والا خدی راو واته یا لکا خوش نشه او خوش نشه شروع شو
Agora mano, eu acho que é troca. Olha aí. Mas é fica mano. Troca de felizar de tudo, cara. Pe cine ora ce vei? Bune, dar acum mătă n-am uite o bostă, e? Da. Așa mătă n-am uite o bostă. Dar pe aportă n-am o bostă, e gără. Descendă, răuam, dacă să vezi, descendă, O bază de sonul e chiar să cuvea și urude. Două ori de sonul lega pe apăra și o ninja rămâne pe apte. A ora și unde decă văd anul foarte. Nu fie pe două jumătate chiar. E la oat mă pe ocupe nimic de pe Almo Zega. Că lor de voi spune. Mori, mori, de fapt. Beșul rusul e care să. O, bas, da pe aia pe orociu. Agaș pe pe orașul Basloine, aga pe șurușul e borând cu paroclamul șurușul. O să cum minăoale gurii, zic că ce insonde,
همونه بگه کمره لجه کلا پاته و خبره روی که ده کوی پروگرام ده دا چه مش پیتا و تراغری و شب بیونی نمی که دمرا ده برون رزاسی خود الله رزا ده صرف ده الله رزا ده پار مویمان ده باو و بازین شلوتانه ولی که بچه اپ لشه کار ماره رانشی ده مانه با کار ماره بچ پیچه و سوگری خورا وری خوبه نه چه ده پیپ اورا چه وست با کاری نو دی دا وست چه کم مشته دی وست با نو دی آسه نم مش کترانه که آه ز دا کار چکنه ان شاء الله تعالی بس شروع ده او بس خوشحال اباد اوسه چکنه که مینوال و محبت ساتون کی علام ایمانون نصیب کو دا کتاب که ما ده اخوری سپیتا و کله ده اخری استیج ده کاکاسر و ده اخوری دا یو داز استیج ده چه پدې مو ده کاکاسر باپ لاغه ده کتاب بیا پلا سره باد اوس پوشو مچای جمعات نه بیٹھے پدې کړي یو پیسې پر کړه سرونه باد کې نو لا ده هغه ته دات ور کی جنی که کار کی ده پلا سوتونه دی پچواتونه دی ده پلا خپل ماحول کین ولاد پټول ایمان نصیب کی وخت تعالی ده پټول رحم پازلو کی زکه چې دنیا پانی ده وانه وارز پټول سو انو دې دې پوره دی ایمان ضرورت چې وخت ده پټول ته ایمان مو پسل واغ امیر کی زکه چې دا موږ لا تا ده کوونه ایمان زکه ده چې دنیا ده پانی ده ټول بوم دی دې مار نه مخ کې ده اره په کار ده نه چې دا زنونه وای دی په پات کې دا کویا شه او دا پروګرام خو یو دا شیطان مونږ دا وسم چې دا ما تاریخي تانو زکه چې دم راړه چادون کې ادم راغه ما چې ته په دنیا کې نه درېدل ایا چې سپېره وي خدای دې سپېرو سپېرو خو لا دې ټول ته هدایت ویل کې زکه چې دنیا دې دې کوي ولا نه ش مور او بچی مچی وړې دي او هغه نه دراغله چې کوم نه وړې دي او بازانو ټیم چې کوم نه دام روان کو بس خوشاله بو دا وسه بو دا کوي دې ان شاء الله تعالی دا پوره کوي بیا به با خيري در کوم په بلی ویډیو باز کوم ځکه الله مو خوشاله بو دا ساته بیا به دې نه پیس ده ته نو شار دې صورت نه ماګه کوم زکه چال تډر اپات راغله دې موږ دې کو نو سزا ګوانې چې کوم الله تعالی را واسري دې چې ما هغه دا کوم خبر سپین سپین هم نه دې پرم دې زړه دې تا و چې ما شومان صدا وکي ګوانې شوی نو علامت به بشکی نو دغه پاتونه که موږ غرکی جون علامت ده سه مار نه وساتی ایمان مده نصیب کو پر مار زن کدن مان مده ده کدی مان نصیب شه شاد الله الا الله وحده لا شریک له شاد الله محمدن از دو رسول عالم خوشاله باد ساته اخیری بده اجازهت عالم پاکستان زنده باد پاک پوش پاینده باد و سلام